تر په موخه خلکو د پارکونو تفریحي ځایونو مخه کړی ده خو په کاټلنګ کې د سیلګرې په یوازینې سیلګری مقام جمال ګړې کندرات د اختر په موخه د سیلانیانو د پاره دا بند کړی شوی دی سیلانیان د جمال ګړې کندرات کتو د پاره د راتلو نه پس واپس کیږي په دې کې نور تفصیل خلکو د خپل نمائنده خالد اقبال نه جی خالد اقبال څه تفصیلات دي جی بالکل د لوی اختر درې مورز دا او سیلانیانو او سیلګرو چې کوم پکنیک سپارټونه دي او د سیلګرې مقامات دي هغه طرفونو ته مخه کړی ده خو د بده مرغه د کاټلنګ تحصیل جمالګړی کلی دغه چې کوم مقام دی دغه لرغونی آثار چې کوم دی دې طرف ته سیلانیان راتګ کړی دی خو په دغه سیلګرې مقامات باندې د محکمې ارکیالوجي ډیپارټمنټ لخوا بندیز لګول شوی دی دغه سیلګرو سره او د محکمې اهلکارانو سره به خبرې تر کوو چا په دې حق لبا نه غیسو ولغواړي اوس په لومړي ځل باندې رالو دي غر تماشې لا خو موږ موږ ببره شکرو لګو او دې راغر باندې کړل دي نو اوس دا خلک راش نشته راغلي دي ټول ملمان راغلي دي یو ځای پځ نه واپس دي تو کیا نه دي خلک راغلي دي په چکرو باندې روتي دي او او بس دا غل ته سوینه بره مون پرې دي مطالبه دا چې زم ګورنمنت ته پیډیم ته ورمه په کار چې د دې ګورنمنت ته په 2023 کې دغه پی ډی ایم دا ګورنمنت ته اله په کار کې لګ دیته توجه ورکړي نن چې کوم دا سلسله جاری ده د دې حکومت نو دا د دې ناکامي ده او دا چې څونه مرګري راغلي دي مختلفو ځایونو نه مختلفو علاقو نه یقینا دا ډیره زیاته د افسوس خبره ده د موجوده ګورنمنت لپاره او ځنن ډیر زیات په دې باندې مزمت کوم محکمې طرفه نوټیفیکیشن شویره په غټه سطح باندې دا درې ورځې باندې او داسې موږ ته د نور معلومات خو نشته خو بس نوټیفیکیشن پکې شویره دا غي مطابق موږ دا سایت بند کړی دی جی بالکل تاسو د سیلانیانو او د محکمې چې کوم اهلکاران په ډیوټي ولاړ دي د هي خبره تر او تاسو اوریدلې محکمې اهلکاران وایي چې د محکمې لخوا درې ورځې لپاره په دې سایت باندې بندیز لګول شوی دی ولې سیلانیان سخت خپګان سرګندوي هغه دا وایي چې د چټیانو په دې ورځو کې مونږه چکر لپاره چرته لړ شو باید حکومت لپاره کار دي چې په پوري توګه دا سایت کولو کې